مانه څه غواړې اختره؟ مانه څه غواړې اختره؟ دا زما د خټو کور دی، مخامخ دیوال ته ګوره، د ډیوې په لوګي تور دی. مانه څه غواړې اختره؟ زه په سرو لمبو کې اوسم، زما ژوند د غم کیسه ده، زه د غم شیبو کې اوسم. زه د بل در ته ولاړ یم، ته زما در ته ولاړ یې. زه یې بل نه په سوال غواړم، ته یې ما نه په زور غواړې. زه امید د زړه تسل کړم، ته مې وژنې امیدونه. زه د ګوټ په ارمان مړ شوم، ته له ما غواړې جامونه. زما لاس په وینو سور دی، ته نکریزې غواړې مانه. زما ساه په ژړا خیژي، ته وې مړ شه د خندانه. زه تیارو یم نیولی، ته زما نه ډیوې غواړې. ته په څه د زخمي زړه نه مستې مستې نغمې غواړې. زما ژوند د غم زانګو ده، په ما غم راوړی زور دی. مانه څه غواړې اختره؟ دا زما د خټو کور دی. مانه څه غواړې اختره؟ زه به څه شی درکړم تاله، تا نو څه سوغات راوړی، ته به څه شی راکړې ماله. جنازه په واده راشي، د چمبو اواز شي غلی، ډولۍ ودرېږي حیرانه، د نغمو اواز شي غلی. د فطرت دا تقاضا وي، د مستانو مستي مړه شي، د سلګو اواز اوچت شي، د ټپو اواز شي غلی. خو ته بل رنګه مخلوق یې، ستا څه بل شان د فطرت دی. خیر دی راشه چې اختره، د سلګو اواز شي غلی. زه د وینو ډنډ کې لامبم، ته زما نه مستي غواړې. ته خو دومره فکر وکړه چې د چا نه مستي غواړې. زه به څنګه مستانه شم، مستی هم اخیستی اور دی. مانه څه غواړې اختره؟ دا زما د خټو کور دی. زه اوس بیا یو ځل غلام شوم، ازادي شوه رانه پاتې. زه به بیا غمونه پالم چې ښادي شوه رانه پاتې. ته چې راشې باور وکړه، پرهارونه مې تازه شي، ټولې هیلې مې رژېږي او دردونه مې تازه شي. ماشومان په ژړا سر شي، رانه نوې جامې غواړي. ته چې راشې باور وکړه، دوی په ټوله ورځې ژاړي. هغه یو څیرې ګریوان دی، دا بل پښې بله پښې روان دی. هغه بل ماشوم خو وینې پروت په خاورو کې نسکور دی. مانه څه غواړې اختره؟ دا زما د خټو کور دی. د تورخم نه ورتېر نشي، هلته بله تماشا ده. هلته سرې وینې بهیږي، هلته جوړه کربلا ده. هلته ویر دی او ماتم دی، هلته چغې دی او شور دی. هلته هر څه په زور کېږي، هلته زور د پاسه زور دی. هلته نه پېژني تا څوک، نابللی غوندې ښکارې. ستا به هېڅ قدر ونه شي، بیا به غلی غوندې ښکارې. د خلیل د خوب تعبیره در نظر شم ما اختر کړې. سپین سترګۍ ته حاجت نشته چې را نشي ما خبر کړې. ننوتی چې شرره پسرلی ځان سره راوست، مخامخ لکه چې راشي معلومیږي کار ته زور دی. مانه څه غواړې اختره؟ مانه څه غواړې اختره؟ دا زما د خټو کور